دا په سونه استاد دا په سونه دا تور باندې دا 5000 او دا په سونه 7000 او دا 5000 د سونو موي دی دا دا کنه دی دا او استاد سنوم دی سونه ټیم نه دا کار کې سپارس کالو مطلب او سپارس کالو دي کیسه سره ګران باندې کم یو دی اغه سو قیمت ده او ارزان به کم یو ده ارزان نه 5000 روپو پر اغه نه به کته نشتا سال اغه مطلب چې سو راځي هغه څو به گزارا کوي 30000 روپې صرف جوړا کم یو کمزور بریڈ پکاری چا بھائی ایکسپینسیو پکاری ہر قسم بھر دس رہا ملا دیجیے ہاں کم ہو جائے تو سنوں گے روحا اچھا تھا سو آگے لگتا کھڑے ہو پہ سو کتے سے اوپر تھا 250 روپے کے مت دے آؤ استاد دا بس سو کے مت دے 5000 کلا دے 5000 روپے کے مت ہے ٹھیک تھا دوستان ہاں یہ الگ بلاف لے جاؤ اور اتنا سو کتے سے چکس ور سره ډیل کوي او بھائی بانگی نه دي سم حد ته دا دا مشر دا دوسرا مې خبره اته یو کړی دا دا تاسو کته شي سوزکی کی دا خماران دي چې سرونه ولا تړلې دي ګوره ښا او کنه دا مطلب دا دی چې تاسو کته شي مکمل لا به دشد گردی کیس راغلی دا جگہ او گدا چکے ماشاء اللہ دا چکے دا با گیا بل بریڈ دے دا کتاس کتے شے اے تا سو کتے ماشاء اللہ کتے شے دا تا سو کتے شے سی دا چھے خامار دے ٹھیک دا دوستانو او بھائی دا نور تا سو کتے شے دا ماشاء اللہ بازو نے صرف دا سرنے ولا تڑی دی بل دا وزن نہ دغاخاری بلشان ورګه ها خصوصي شه بس خصوصي خصوصي د خصوصي د دې سنوم دی دا 13000 روپۍ باندې جنگم ها 35-40000 روپۍ باندې دا جنگم او بھائی بانګیم نره ماشاءالله نو کدا کسه بھائی او تاسو کته شه ناظرین سیدا چې بھائی دا سمرا اصل اصل اوریجنل دی کنه اصل بانګی دی چاله ولې غدا چې کې دی نه پته لګی چې بھائی دا بانګی دی ماشاءالله اورې ته ما خو زه په دې نو په کوم خلک را کسا دا چې بر کم دی کې خو دې نه دی نه پته دا لګی چې بھائی بانګی خطرناک دی یا اګریمنت باندې دم کته شه او قیمت 15000 ها قیمت 15000 او نو مې سره دې بریډ مطلب ڈینگن بینگن اصل بینگن ہاں مارخور نم خطرناک دیا ارے ارے بس ٹھیک دے نظر دا کہ اس کتے سے اللہ بس بڑا ہی مش مطلب وہ صحیح ماچ تر تک کم کو نہ دا پے کہ صحیح سے دا پے کہ برانڈ دے دا پے کہ جو میرا لوکل دے صحیح ہے ہاں ہاں ہمارستر کو لینا دا دا وے زور دا بل بھائی بھائی کی خیمہ ہمارستر کا دور کا ہے خوبے اڑو یار استاد آگے دے وے اڑو سپین بانگی دا بانگی تے روالا دا یو بل بانگی دے صحیح دا صبر پہلے نیچے دیکھو ہاں ہلو نیچے دیکھو نظرین
آپ لوگ یہ چیز دیکھو پہلے او داتا سو کتے شی چھ بھائی دا فل فل باز دے ماشاءاللہ دا وګر داتا سو کتے شی دے 100 روپے کی مت دے دے 25000 دے 25000 روپے دے سنوں دے مطلب دا چھ لگا نسل کم یو شامو میتا شامو زاپ شامو کی رات لے شی دا وګر داتا سو دے دا دغه کتے شی داتا سو بالکل لے شی کنا قسمت بہین شوقی مطلب دار آتے دم تا سکتے پشان پکی گڑ بانگی بل نو دے کے مت گرام دے 30000 روپئے 25000 روپئے دے کے مت دے چاہ تم پکاری بھائی رابے تو تاس تما کاڑو کو ویڈیو کی او بھائی ہر جمعہ دار بٹھیل پہ میلہ کی صحیح دا او ہر اورستا او دین خ خرا وڑائی کنا مطلب پتا سو کلا راځی نو کہ تاس تم دیتا خم بانگی میرا دا کاس کی صحیح دا اسٹنگ دا اوکے گائز